الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن لا سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان أما بعد جملة دانا همي گفتا همي جملة دانا همي گفتا همي هست دانا رحمت للعالمين درود شریف ہوئے زما محترم و مشران و کشران و رونو ددے مجلس د تقاضا مناسب تقریرنا تاسمان مخ کے زماد مرگر واور ستاسد علاقے باشندیم بارہا زما تقرون تاسو اور دلی دی زما خپل زانی ہم دازل شوق داو چې د بار یو میلما راشی خار کے اکثر دبار ملمان تقریر نہ کی زمون دی علاقہ کی میو ملما دی تقریر کی اگے ستا سمخ کیو کا ماشاءاللہ خدای دے اگے جزائے خیر ور کی او تاسو تا دیم خدای جزائے خیر در کی چے تاسو پڑیر شوق بانی داغی تقریر واو رہے زا لگون دے وقت دپارا ستا سمخ تا یو سو ضروری خبرے ارز کوم او غینا پستا با دعاوش ما چکم جملے دا قرآن کریم ستاسو پا مخ کے اولوستے دا غی مطلب دا دے چے اے ایمان والاو ادخلو فی السلم کافا تاسو داخل شئی پا اسلام کے کافا پا مکمل اسلام
اسلام کې نه نوځي لیکن داسې نه چې سمنا او سنمنا سکوا او سمکوا نه چې مسلمانې نو بیا به ته داخلېږي په مکمل اسلام کې ولا تتبعوا خطوات الشیطان او تاسو تابعداری مکوئی دلارو د شیطان زکا ان شیطان للانسان عدو مبین شیطان چې دے دا د انسان د پاره ډیر لوی دشمن دا د دې آیات ترجمه ده تاسو د خدای قهر ده داسې دا بې مطلبه مخلوق زیات شوی دی چې پناه په خدای نه ښځې پکې ځایېږي نه سړی پکې ځایېږي نه لارای پکې ځایېږي بدحال ته خو هم لنډی خو چیرمین ورشه که نه عرض داو چې دا د بارا وفات میاشت یو خط وختي چاره ولېږ هغې کې لیکلي وو چې د بارا وفات کې دا سنیماګانې ولې نه بندېږي دا خبره وړاندې ځکه کومه سړی به وایي زما د خط جواب ونه شو عزیزه په اسلام کې دا نشته چې په محرم یا بارا وفات کې د سنیما بند شي اسلام کې دا نشته اسلام کې دا دي چې د اسلام ملکی پاغې کې به سنیما او ډمتوب او کنجرتوب نه کم ملک چې ځان ته اسلامي ملک وایي پاغه ملک کې به د کنجرتوب او د ډمتوب اډې نه احترام د بارا وفات یا احترام د محرم دا معنا چې گانے بجانے دی بند شي او سنیما دی بند شي د محرم د احترام د وجه د محرم د احترام د وجه نه بندې د شیاګانو د یرې بندې محرم د احترام وجه نه د شیاګانو یرې نو په ریډیو ټلویزیون باندې لس ورځې چې دی گانے بجانے بند او بارا وفات کی سنیان خودی خسیان دا دوی تیارا نشتا نستا دا پارا بیسکوپ سا بند کی یا گانے بجانے سا بند تاسو خیال رائے عرض میں داو چیزا دا دی پا حق کی قطع نیم چی یو مخصوص وقت کی دی یو دمتوب بند شی زد دی پا حق کیم چی دا کال دولس میں آشت دی پا دارو الاسلام کی کنجر توب او دمتوب نیم ستا د دې صوبې اسمبلی یو قانون پاس کړو چې ډمې به نه کډېږي په صوبه سرحد کې دا قانون اوس هم شته تاسو وګورئ چې د چا واده بې ډمې شوی او په بالا ماڼۍ کې خما خیل دی سور کفر دی چې واده یو ډمه پکې ګډه نشي اس تپوس دا کئی دا حکومت نا چی دا خو قانون دے چی پسو بسرت کے بڈم انا گڑی گی اسمبلی دا قانون پاس کرے ہو آیا دا اجازت ور کئی سو ولی دا روا و ناروا خو پخوا دا خدای پہ اختیار کی دا پیغمبر پہ اختیار کی پا پاکستان کے روا و ناروا دا پاکستان دا افسرانو پہ اختیار کی په خوا د خدای خوښه وه چې کوم شی بیا روا کو کوم بیا ناروا کو د خدای خوښه وه نن د دوی خوښه ده چې د پاکستان افسر وایي چې روا ډمه ګډېدل د چا پلار په ناروا کړ بلکې هغه په خپله پکې ناست اپکی دادا اورېدو درته نه وایي اپکی نو تم آتا ہوا
چه اذا کان الغراب دلیل قوم اذا کان الغراب دلیل قوم سيهديهم سبيل الهالكين وچ کارغ د قوم رهنمای کارغ مخکی او مونږ ورپسی نو د کارغ کار څه ده د گنگای طرف ته ده نو سيهديهم سبيل الهالكين زرده چې هغه په خپل هم د غلو د ډیران طرف ته زور کی او تا به هغه طرف ته بوسي تو وایا چې د کوم ملک ڈنڈا د چا په لاس کی او په خپل اب ستا او زما څه اصلاح کی اب ستا او زما څه اصلاح کی دیو جنا خپه نشي دا د افسرانو حال بل طرف ته تاسو خلق بار وفات جلسه ده او صاحب باتیں لگی دلی دی اور آلے پکی کیناستی او گھنٹہ دو تیرے شو را تخکاری چی جوڑ ڈاکٹر فیدا حسین حضرت اڈیرے دوا گانے ہو کہ جنت تے بوزی جنت تے جنت تا نا اتی تے بوزی جنت تا گورا مو تا گورا بل طرف تا تاسو زان تا ہو گورے زان تا ابل اور زمونگا دکان مخی تا دو جنجون سر مخامک شو یو دی مخ متنو تروانو یو داغ مخ دی پر روان دوارو سر یو سر پولیس بینڈو او بل سر دا کسڈب بینڈو چه دوارا مخشو نو سیبا ور سر مونگ روان مونگ ور سر روان و چه دوارا سر مخشو نو بینڈ بینڈی پزے پر خواہ جنجیان دول پا گڑی دو شو جوڑ کو چن لارت لے شو او نہ موٹر لے شو او صاحب یو با د خالد ابن ولید اولاد تول گڑے در دا مون پختانه چې ځان ته وایو کنه د خالد بابا اولاد ا تول گڑے در اوس چې ز گڑے اگم او ما ته او سره وای چې ته هټه می نزب په تو په علماء چاله ما ته دم بای د دم لکای نه کری نہیں پسنور بولی نزی دم وایا گا چاہتا چی کار دا دم توب کر گڑی گی ڈولکے گا گئی سرنے گا گئی پکم میدان کی چی دم گڑی گی زیور تا صفا کئی کٹو نا ور تا چی بالختو نا روڑی چیلم ڈکی او دا دم برواگانو تا نیسی او پیس کئی ہے دا ٹول دلے وزا من دمان گی دا ټول نو دا خالد بابا اولادا مون تبا قوم یو تبا لری مزه ټول اورز په دې سرک ګورا چلس پختانه رواني لس نو الله دې امان د دې دا تللو ګورا د دوی دا خبرې وګورا د دوی دا لته وګورا د دې دا حرکات سکنات وګورا سل خرب دیر شي چې لس پختانه روان چرته وګورا ته پختون قوم نن د دنیا قومونه آسمان سره خبرې کوي دنیا قومونه څوک جیازونه جوړي څوک توپې جوړي څوک ایټم بم جوړي څوک هیډروجن بم جوړي څوک څه جوړي څوک څه جوړي خو چې سار پاسي چاہے اس کے سر پکار ٹٹکی نما خام ہی چلے تس ٹول اور اسپی جنگول مرزان جنگول کونتر ساتل یعنی ستا صدا کر ٹول اوی دمور تورا شڑائے لنگ او دلور کا سیر سمرا دران تن نالت پدا سے قوم او پدا سے خلق تا خلق دا مل مت تو مرشے مرش جنازہ دے اوکڑا صاحب یا اجی شرف دین صاحب اوکڑا یا منو خان جماعت امام اوکڑا یا
दनना कबाड़ी मुला उकड़ा हाँ जी जनाजा ओशवा और सलोर जुमे दर पसे खत्म न उशु बस ता सोड़ के दारा गड़ी दी जुड़मूंगा पदी बखने की तस्ता सुख्याल दादा ता तानो पर खत्म बांधे तब बखने की या पादीरा ता ताने तकसीमोल या पादीरा अलवा और उठाई तकसीमोल पदी तब बखने की जमाद पुखदा बांधे कसम चिदा टोल पे खबरस्ता पालवा मूर्शी या टोल पे खबर तस्तास का तुल तकसीम शिया दरबांद खत्म नौशी चिताप ज्वंद कुरान सर यारा नकड़ी नी वल्लाद जन्नत बुई दरबांद हराम दे कुरान बाल दमर्ग नरुस्त दाग चा शफारस कई चिचाप दुनिया की द कुरान यारा लकड़ी भी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह बा क़यामत की दाग चा शफात कई चिचाप दुनिया की द रसूलुल्लाह यारा लकड़ी भी प दुनिया की कुरान हदीस द मोहम्मद रसूलुल्लाह आगे तनिस दे नाराजे पयो हदीस प कलुन के अमल न के आजान उशी जुमात ता नजे मांजल नजे खुदाय तत्त कंजल के द खुदाय जोई वर्तवे अबल और अस्पदा डागा कि चिडम अगड़े दा डमी तता सुद खुदाय लुरवेली पदा डागा कि चिदा डागा द चावा औ पदी के द डमे गड़े दुई इजाजत वर करे दगा डागा द दुई द मर्ग पाते समा डाग भाई जमा बखानी तब माना पके डमक द खानी दादा लाके द नवाबी दादा लाके खान दे तो नवाब दे तो खान दे तो वही चपालाका के सोखते कागज कते नहीं दाकू सदा